دا د لغمان ولایت د قرغیو ولسوالۍ اړوند د ګمبیري ډاګ لویدیز لور ته زعفران دښته ده چې تازه پکې د یو کویټ میشتي افغان پانګوال لخوا د دریو کرنیزو شرکتونو پر مټ په 1500 جریبه ځمکه د مالټو باغونو د مالدارۍ فارمونو او یو تفریحي پارک جوړولو چارې پیل شوي. دغه بهر میشتي افغان پانګوال وایي غواړي له دې لارې د کاري فرصتونو رامنځته کولو تر څنګ نور پانګوالو ته هم په افغانستان کې د پانګونې فکر ورکړي. د 3 میلیونو ډالرو په ارزښت باندې موږ دلته سرمایه ګذاري کړې ده. دا 1500 جریبه ځمکه ده او تقریبا 2500 نه نیول تر 1500 کسانو ته موږ دلته کار زمینه برابره کړې ده او تقریبا دا 1500 جریبه ده او د 1500 کالو په قرارداد موږ ته حکومت راکړې ده چې دا به موږ دغه آبادو ان شاء الله تعالی. په ورته وخت کې هغو کسانو ته چې په دې فارمونو کې د کار زمینه برابره شوې خوښ دي او له نورو افغان او بهرنیو پانګوالو هم غوښتنه کوي چې په افغانستان کې د کاري فرصتونو په موخه پانګونه وکړي تر څو په هیواد کې د شته بیکارۍ او بهر ته د افغان ځوانانو د تلو مخه ونیول شي. دا پخوا داسې دشته او دې کې اوس د مرغان او د وزې مالونه به تنې نه پرېږي مړ کېدله. اوس الحمدلله په اوس په دې کې کار او بار روزګار روان ده. پکې مسلمانانو ته یو زمینه جوړه شوه د کار روزګاره. موږ ډېر په خوشحاله یو. یو خو دا ده چې موږ ته یو 15 روپۍ هم په دې خپل وطن کې پیدا کېږي او بله دا ده چې د وطن آبادۍ کې موږ کوشش کوو پوه شو چې نور هم ښه ترقي وکړو پوه شو چې موږ خپل وطن آباد شي. کارګر له هغو کرنیزو شرکتونو چې د لغمان په زعفران دښته کې ځمکې اجاره کړي غوښتنه کوي څو پر خپلو ځمکو کارونه پیل کړي او خلکو ته د کاري زمینې برابرولو تر څنګ د هیواد په اقتصادي پیاوړتیا کې برخه واخلي. دغه ځمکه صفات د کوم شرکتونو ته ورکړي راته چې په خپل ځمکه د شروع کې نه جنګستانه جدلستانه مشکل سته او دوی ته هم دغسې دا کارونه شروع کړي دا دښته نور هم آباد شي افغانستان نور هم جوړ شي آباد شي. بیا بالخصوص لغمان خو بیخي باید ګل ګلزار شي لکه موږ او تاسې په افغانستان کې لغمان شین د ولایت ته او اخر خو یې د شین لغمان یې کنه دلته ورته کارونه روزګارونه برابر کړي. دا خلک ځي خارج ته په ډېرو سختو سختو لارو ځي راځي او ډېرې ستونزې دي لارو کې د چا لاس ماتې د چا پښه ماتې څوک مړي مړ شي لاره کې. لغمان د افغانستان په ختیځ کې یو له هغو ولایتونو ده چې په وروستیو کې پکې د ترکاری او میوو کرکیله چټکه شوي او د هیواد ګڼو سیمو ته تازه میوه او ترکاری برابروي.